السلام علیکم ګرانو دوستانو. امام حسین فرمایلی وای د نارینه غیرت لاغه سره د رواني ښځې له جامو معلومیږي. کوم په کوم ځای کې یو نارینه ولید او له سره یوه ښځه روانه وه او جامې یې سپکې وې لکه دغه تاسو چې وینئ، نو پوه شئ چې د دې کورنۍ ټول نارینه بې غیرته ده. هغه که یې پلار ده، که یې ورور ده، که یې میړه ده، که یې هر څوک ده، دا ټول بې غیرته، بې ضمیره، بې وجدانه. ځکه چې د غیرتي خلکو ښځې چې کومې دي هغه دا رقم جامې نه اغوندي. او بیا دغه انلاین مردګاوي چې نن سبا په دې ټیک ټاک په دې سوشل میډیا کې شروع دی، دا کارونه خو تاسې دا ارامتوب، دا کونیتوب خو تاسو په پټه باندې هم کولی شوئ. بیا الله تعالی په غضب خو ککړ یاستئ. کم از کم دغه را روانه آینده نسل خو مه تباه کوئ. د هر ماشوم په لاس کې موبایل ده، د هر ځوان په لاس کې موبایل ده. ستاسو دا ویډیوګانې چې ګوري هغه به څه د تاسو چې به څه شی زده کړي، بیا به سبا ستاسو هم اولادونه بیا تاسو به بیا د خپلې ځواني صفت هغو ته کوئ چې ما مخ ځواني داسې په غیرت کې راتېره کړې ده. هغه به نه وي خبر چې تاسو ټوله ځواني داسې په لعنتي کارو کې راتېره کړې ده. الله تعالی مو وشرموه. دغه انلاین مردګاوي ده، دا چې ورسره ناسته ده، خو به دا پلار نه لري، پلار نه لري، ورور نه لري، غیرت نه لري، عزت نه لري. چېرته یو څوک پلار ولري، یو ورور ولري، نو هغه بیا داسې کارونه نه کوي. یو لایک د یوه کومنټ لپاره دغه بې ضمیره، بې وجدانه راولاړېږي له یوې ښځې سره په موټر کې ناست، کله یې پښې ورچابي کوي او کله یې تر لاسو نیسي او بیا داسې جامې یې ورته اغوستې. رذیلانو، تاسو په زړه کې ایمان لرئ؟ تاسو له دغه سبحان رب څخه ویره لرئ؟ تر څو وخته به تاسو ژوندي یاستئ؟ آیا تاسو ته به مرګ نه راځي؟ تاسو دا فکر کوئ چې موږ په دې نه پوهېږو؟ زموږ ځواني نه ده. هر سړی په دې باندې پوهېږي، خو د چا په زړه کې ایمان دی، د چا په زړه کې د الله تعالی ویره وي. دا د ځواني خو د 5 ورځو ځواني ده، د 5 ورځو عیش و عشرته دا به تېره سي. وایي چې بوډا سي، خوله کړشه په بیا توبه توبه ته څه کړې؟ توبه هلته د شرابو چې شراب درته پراته وي. بیا چې سپین ږیری سي، بیا چې ځواني در باندې تېره سي، دا د ځواني تقوا، د ځواني پرهیزګاري او د ځواني عبادت دا سره زر ده. چې ته سپین ږیری سي، له ارامتوبه ولوېږې، له کونیتوبه ولوېږې، نور د هېڅ خوا نه یې، هېڅ شوق نه یې، عیاشي نه سې کولی، بیا خو به ته مجبوره یې ته به د الله تعالی عبادت کوي. بیا به الله تعالی په دې عبادت نه چې راضي سي، په دې تقوا، په دې پرهیزګاري. بیا چې سپین ږیری سي، غټه ږیره پرېږدي، ویښتان سپین کړي، یو ګز تسبیح دې در اخیستي. په ځواني کې د سړي زامن له ځانه جوړ کړئ، په ځواني کې په زړه کې تقوا او ایمانداري پیدا کړئ، په ځواني کې له الله تعالی چې په زړه کې ویره پیدا کړئ چې الله تعالی مو عزتمن کړي. دغه ارامتوبونه، دغه کونیتوبونه دا پرېږدئ. سوشل میډیا باندې داسې فحاشي خپروئ چې آینده را روان نسل له تاسو چې بې حیایي زده کړي. الله تعالی مو ذلیل او رسوا کړي. ځوانان دي وطن کې، ځوانۍ کې په ارمان دي، وفاتې به نشي په دنیا کې، و غریبانان دي او قخانان دي، و انسان مرد ته تیار اوسه، و همیشه د مرد په انتظار اوسه.